زمون خوږ وطن خو د مور حیثیت لري. مور وطن د پنجابي لاندې دی، د پنجابي استعمار لاندې دی. د مور وطن بچیان هر ورځ پنجابی وژني، قتلوي. د مور وطن د غرونو خواږه خپل بچی پر وهي او دوی وړي په سره ورځ رزق یې خوله ته نه پرېږدي چې ورشي. او د مور وطن خیرخواهان جیلونو ته غورځوي، بندي کوي، شهیدانوي. داسې حال دی. خو په داسې حال کې موږ خپل ملت، خپل وطن، دا زموږ په رګونو کې روانه هغه افغاني پښتونپاله وینه چې د دې وطن شجاع وینه ده، هغه یې نشي برداشت کولی. ده هغه په دې باندې غلی پاتې کېدل یا د دغې وطن د دښمنانو سره جوړه کول، ناسته کول، دا نشي برداشت کولی. په پښتو وطن کې که د چا سره بد وشي، زموږ ستاسو وطن دی او هغه انسان یې وس نه لري چې انتقام یې واخلي. دا ته بېغیرتوب نه وایي. خو په پښتو وطن کې چې د یو انسان سره څوک بد وکړي، سپکاوی وکړي، نقصان ورته ورسوي، پرته له څه جوړې جاړې، پرته له دې چې خپل یا معافي غوښتي وي یا تا معاف کړی وي یا څه جرګه شوي وي، د دغه نه پرته که څوک هغې ظالم ته ورغی، د هغې سره ناستې پاستې ملګرتیا وکړې، دا ته په رښتیا بېغیرتوب وایي. نن زمونږ او ستاسو ملګري جیلونو کې دي، ورک دي، تحریک باندې پابندي ده، شهیدان شول. بېغیرتوب یې نه کولو خو پوهه یې نه مو هېرېدل. د تیرا هغه مور چې بچی په ناس و دوی ویشتله او ناس یې ویشتلی و، بچی مړ و، دی هم شهیده وه، بچی هم شهید. دا د هېرېدو کیسې دي. ځان ته دې واړوي که د چا په کور کې د چا سره داسې وشي، هېرېږي نه هېرېږي. که د بل پښتون افغان سره شوي دي او ته هغه خپل نه شمارې، ته هغه خپله خور، خپله د وطن یوه خور نه شمارې، ستا زړه نه پرې دردېږي. ته څنګه دغې وطن شوې، ته څنګه پښتون شوې، بیا ته څنګه افغان شوې. د اوس شپږو میاشتو کې یوازې ډېرې پېښې داسې وشولې چې په هغه کې پاکستاني پنجابي فوج چې کوم ماشومان ووژل، د هغې کښې د اکثرو عمرونه یو کال، شپږ میاشتې، یو نیم کال، 2 کاله. دا په تیرا کې تاسو ته که یاد وي د 28 جولای وه، ولسونو د یو ماشومې په شهادت، په بېګناه شهادت احتجاج کولو. هغه ویډیو یې په د ټولنیزو رسنیو چلېدلې وه. په هغه کې د فوجان چې پرې رامنډه کوي او دوی ولي د احتجاج کوونکي خلک، نو په پنجابي ژبه کې کنځل هم کوي، پسې رامنډه کوي. د عجب خان په خاوره، د پښتنو افغانانو په خاوره، په خپل کلي د یو ماشوم شهید په سر باندې یو احتجاج هم په پنجابي دومره بد ولګېده چې په هغه احتجاج چې 15 کسان زخمیان وو، 15 شهیدان وو. پښتونخوا وطن، مور وطن د پنجابي فوجي د بوټ لاندې ده. آیا دا د برداشت په باجوړ کې دا اوس تاسو به ممکن دا شیان وینئ، څارئ به دا اوس په 20 سپتمبر باندې او دا 2015 لا یې میاشت 2 کېږي. ډوډه ورته وایي زموږ غریب خلک په کلي کې څه نه لري، دا وږي پخوي سره جمع شي. د کلي هغه ځوانان اوس یعنې هغه 4 شهیدان، سجاد، نوشاد، فواد، جواد، د یو عمر 13 کاله و، بل 15 و، بل 14 و، بل 19 عمرونه دا و. هغه مور پلار چې لږ لا اجازه دومره ورکوي چې پټي ته او جومات ته او سکول ته تللی شي. وطن خو هم داسې برباده چې بچی د کور نه نشي وتلی. او ډوډۍ کوله، هغو پې د بره نه ډرون برید وکړه او دا پښتانه ماشومان پنجابیانو ووژل. څه بد یې کړي وو؟ هېڅ نه. په تاریخ کې قومونو، نور قومونه او خاورې غلامان جوړ کړي دي، وژلي دي. دومره بېګناه هم نه وي. پنجابي په تاریخ کې اول ځل لږ څه روپۍ موندلي دي، یو ریاست جوړ کړی دی، لږ څه اسلحه موندلې ده جدیده. اوس یې نور چا خو دوی جرأت هم نشي کولی خو د پښتنو پر خلاف یې استعمالوي. د 15 مۍ دا زه د څو واقعې دغه دپاره نه کوم چې خبرونه دي، په دا کې یو څه پراته دي. په 15 مۍ باندې په دغه کې په ډي خان کې پاکستاني فوج یو کور وشتلو، پښتانه او ماشومان، دا د 2 کالو، د 3 او 5 کالو دغه عمرونه وو، زخمیان وو.
زخمیان په کټونو کې راواستل. یو ماشوم دی د کلي، هغه پیزار کې پریدي، د غربت وهلی مخ، غربت کپړې، د غربت پرې پیزار، او پنفلکس یې هم شاید نشو جوړولی، دومره پیسې زموږ د خلکو نه دي، نو دومره پوهه په یو ګته باندې وړوکې باندې لیکلي وو چې همت مارو چې موږ مول. چلو موږ وایو پی ټي ایم به سخته خبره کړې وي، هغه ماشوم ورته سوال کوي چې ما ووژنه، مني یې ورسره لکه پنجابی دا ورسره مني هم نه یې مني. په سټیجونو من خواندې مهندې ورته ژړل، سړي مو ورکتي هغه راکا پنجابي په هغو سټیجونو د پی ټي ایم په وخت درسه اف آی آر کولو چې دوی ترهګري کړې ده. دا جلسه کول ترهګري وه. په کوم دلیل؟ په داسې ټولو حالاتو کې دا نو نسمه یې کیسه ده. په میرلي کې یو کور باندې دوی د باندې د بم راغورځوي، هغه 3 بچي دي، مور ته منډه وربهي، په مور راتاو کېږي، هغه بم په دوی لګېږي، مور او 3 بچي شهیدان کېږي. ورسره بله ښځه ده، هغه یو بچی دی، هغه هم خپله مور پرې ښخ شي، هغه بچی شهید شي، هغه یوه مور پاتې شوله. هغه سړي چې کور ته راځي او دا حال ویني، د مور وطن بچي هر ورځ په دې حال کې دي، او دوی لا وختونه کوي چې زمونږ په دربارونو کې موږ ته په سلامي ودرېږئ. درته وبدرېږي ډېر، خو د پی ټي ایم ملګري نه، دا هغې مور نه دي زېږولي، دا هغې پلار رالوی کړي دي چې پنجابي ته به سر ټیټ کړي. هېڅ کله هم نه، په هېڅ صورت هم نه. پی ټي ایم نن موږ دا ملت، دا مشران، علي وزیر جیل خوري، حاجي عبدالصمد خان جیل خوري، نن جیل کې دی، اف آی آر نشته پې، دروغ دي. نورالله ترین او حنیف پښتین، عدنان، خبیب، نور ملګري، ګوهر، عرفان، نور چې کوم دي ورک دي. ولی خان مومند پی ټي ایم غړی دی، اسلام آباد مې وړی و، څه ځوان یې وه، نن یې چې ګورې داسې نری لرګی ځنې جوړ شوی دی په وغلو. مفتي روبید الله یې په کراچۍ کې نیولی دی، ملګري یې شهیدان کړل، ارمان لوني یې شهید کړ، په خړ کمر کې شهیدان وکړل، عثمان کاکړ یې شهید کړ، عارف وزیر یې شهید کړ، د وطن شاعر خوږژبی ګیلمن یې شهید کړ په سره ورځ. خیبر جرګه کې د وطن ډېر تکړه او خدمتګار ځوانان هغه شهیدان کړ، مفتي منیر شاکر یې شهید کړ، مولانا خانزیب یې شهید کړ، اولاد نور هم روان دي. نن دا مجبور پښتون او رګځای دی، نجیب هغه یې نیولی و، پرېښی دی په ښه تشدد نه. پس بد یې څه کړي وو، هلته په اورکزیو یو پلار او لمسی سره ناست دي، دوی په د کاټ کاټر نه بم راغورځوي، هغه شهیدان کېږي. سپین ږیری لمسی دی او نیکه دی، 80 کاله بوډا په دې پورې کورما کې هلته ماشومان شهیدان کړي وي، د خلاف احتجاج وشوي په دې پورې وهلته کور ورکوه. او بیت سلارزی په باجوړ کې، سالار پایاز علي خان په چرسده کې، دا ټول قیدیان کېږي په وجه د څه شي؟ په وجه د ملت دپاره خبره ورکوي. او څوک کوي؟ پنجابي استعمار دی، په ځان یې نام ایښی دی، څوک مې ونه پېژندي، باندې څادر په ځان اړولی دی، لیک یې پې کړی دی چې پاکستان چیرې دی؟ څه شي پاکستان؟ پنجابي استعمار دی. محترمو دا مو په یو حال کې نه پرېږدي. وجه څه ده؟ وجه غلام حیثیت دی. یو مونږ نه، د دنیا هر ملت، د دنیا هر قام چې هغه د چا غلام شوی دی، غلام قامونو امن نه وي، د تاریخ نه دی چې غلام قامونو چې امن موندلی دی. غلام قامونو خپل وسایل خپل خوړلی دي، نو چې خپل وسایل خپل خوړلی شي امن دی، ته خو بیا ته غلام نه یې، خو غلام هغه وي. او د غلام قامونو وسایل کلام غلام قامونو نه دي خوړلی، یعنې چې څوک چا قبضه کړی وي هغه خوري ټول عمر باندې، تر څو چې دا غلام وي، تر څو چې دا غلامي تا منلې وي. پنجابی به د هم وسایل خوري، هم به د وژني، هم به د ذلیلوي، هم به د تعریف ژبه، کلتور او پیژندګلي ورکوي. راشئ د پی ټي ایم مبارزه ته، راشئ دا د خپلواکۍ مبارزه ته، د خپل وطن تبلیغات وکړئ، د ازادۍ تبلیغات وکړئ، د خپلواکۍ تبلیغات وکړئ. همدغه اوریجنل لار ده. مننه چې موږ به په یوه ورځ یو کال کې دا نه وکولی شو چې دا هر څه سم کو او دښمن نسکور کو، خو په خپله مبارزه، په خپلو ملګرو مو یقین